الرحمن الرحيم. السلام عليكم. شروعكم بنامد اخذ جديد بخون كي مخربان ذات قدرمن موجود ما مردان کې راغلو مصری خانه ته پدې مصری خانه کې ناس ته یو دوه ماشومان راغلو د ګل پشن ماشومان دي او اسپینلی وسرو رسولې موږ راغلو خو له اسپینلی واخلې او ما دې ته پوسګه ماشوم ته اوس اسپینلی خرڅوي او سړې راغلې وي سخر راغلیو نو ما دې ته پوسکو هم تاسو اسپینلی سور بو اسکې سره د شیل روپو اسپینلی پر سکړې دي او تر ماخه ما پوري بو دې نه ما ته پوسو تاسو سره راشه تر ماخه ما پوري تاسو سمره مزدوري کوي سمره پیسې وړي نوې یا سلی یا یونیم سلوربی یوم سپیننی نه خرڅول دی وجه مو سرول دی د سکول کارفان نشته کتابونه نشته وی مور دې چې د سپیننی اوسه دا خرڅ کې په پاره سپیننلو به ځان لا کارفان کتابونه وایو نو دا هم قدرمن وړي د افسوس مو کم چې دا څه سره سګلونه که سره سره ماشومان زموږه معاشره کې اوسېږي او د تعلیم څوک ته پوس نه کی دا د کپلو څوک ته پوس نه کی د کارفان څوک ته پوس نه کی نو وای دې دی په اخر څوک ته پوس کی څوک ول راځي ول دې په چم غون کې بداسي خ خلق نی شتمن خلق بنی یاد د مردان به داسې خغه نوابان بنی چې ځان ته سوق سوی نو آیا دا خسته خسته ګولان خسته خسته ماشومان د ولې تعلیم نه محروم دي ولې تعلیم بینګي ولې ولا قافیانه کتابونه سره نشته ماشومه را کوم ځای خبرې دې خو خوري خبرې مونږ د سوالو نه د قاسم او دا سرور دی ته سر راغلی ته روسه پوری تر غرمه پوری مردان کې ګرځي د سور بوسپینه شي بوسپینه لري خرڅو تاسو سره راشه تر مخام پور به داس پینه لري خرڅوي ولي تاسو داس پینه لري خرڅوي یې سي رسم نشته اپ نه نه خلې تاسو کا پینه سور بوګي تاسو داس پینه لري خرڅ کین تاسو بالغه کوټه ځان نه بکا پینه لري جلي لکه بغیر د دې د خصص تاسو کا پینه ناممکن نه شي غستي خب کې ګمون د سره ولاړ یو زستا ما ما یم او دا کم خلک ستا دا وته ګوري دا ټول سم ما ګاندي مو به تمه نه تعلیم کوم به تعالی کاپی نه خپل کتابونه به داخلو چې څو وړي به کیخه خو دې مردان ته بیا مرزا د سپینلی مخر سره څومره خسته خسته ګلونه ما شومانې دا ټیم ساو د سبق ته د سکول سبق وای ډیر مو د پس رالی ان شاء الله بیا به نه راځم سره ولاړ یو ښه ٹھیک ده پیسې بل درکمه د 200 روپو سازو کاپی نه کیږي پیسې بل درکمه ډایرکټ په کور ته ځي د بم ګاډي کې بوزم او مردان کې بنه ګرځي خا ګرمي دا قسم دې الله دې اسماعیل او بشي الله بخير ګر سبا الله کې ما شوم دا تر ضروري تاسو ډېر مرغلي نصاب او تر اوسه پورې دلته کې سپینلی نه سوخر سکلي شل په وسره بو دا د دې وځي خرڅوي تاسو سره پیسې نشته لکه تاونه کاپي نه واخلي تاونه ترشته سن کاپي نه سره نشته دا هغه وځي دلته راغلي او بشي هر سبا الله کې ښه پیسې له درکو په دې وزن کتابونه خو خلې کو پاپیانه حتی صاحب لا په واخلې او ان شاء الله مزید به موږ تاسو مخ ولاړو په تاسو باندې بسکوټ سبا کوم وي تعلیم به در باندې کو دې ته مونږ نه پریږو ښه دې سپینړو ته ټیک ده پیسې واخلې او کور ته بنار شي ان شاء الله ټیک ده خپل مور له او دا سپینړي بنور نه خرڅوي ښه ټیک ده دا وایم ژوند مې اوبو وړې او غږ پچا وکړم اخ پخ دې نیمګړې شومه قدرمن دې ماشومان ته تاسو وګورئ سمره خسته ماشومان دي سمره د ګول پشن ماشومان دي پړ په ډیر غټل مانوي چې زمانه دې سړی جوړ شي دې خسته سبق وي مقالش ته لاړ شم خو دې بولی لاړ شي قدرمن چې دې سر پیسې نشه دا که سړی سر چې دومره پیسې نشه ځان په کتابونو واخلي قافیانې واخلي هغه بس سبق وي او سبا سکول ته لاړ شي نو قسم به خدای چې د دې به زمونه الله تعالی په ورځ د قیامت ته پوس کی چې زمون په محله کې زمون په کلی کې داسې خسته خسته ماشومان دا غیر غوړ چې سبق وې مزر سکول وې ما او زمون د وجه غي نشي ویلې نو په خدای قسم چې په ورځ د قیامت په مونږ د دې ماشومان زمون ته پوس کی نو مهرباني وکړه د الله د رضا لپاره په دې ماشومان باندې رحم وکړه ضروري نه صرف دالي تاسو په محله کې تاسو په چم کې تاسو په کلی کې به داسې ماشومان چې هغه به غوړ چې موږ خسته سبق وې خو تعلیم وکړو او هغه به د پیسو د وجه نشي ګوري نو د الله د رضا لپاره لږ را ویښ شي داسې قسم خلکو سره ودرګي داسې قسم خلکو نه دواګانې واخلي چې داسې قسم خلکو دواګا سره هغه د دنیا هم خسته د اخرت هم یو ریپست د کوم د الله د رضا لپاره داسې مشمون را پاسوي اوس مکه نه را پاسوي داسې ورسته مو پرې داسې ورسته مو مجبور وي چې هغه د مور وایي تاسو لار شي سپینلی خرڅوي هغه پیسو باندې تاسو ځان د کتابونه کاپي نه واخلي نو د الله د رضا لپاره د دې مشمون لږ رحم به وکړي چې دې
ټیم په ټیم سبق لرل شي تعلیم وکي سړی ته جوړ شي نو سبه یې موږ ته په دواګانې کې او د دې په جون خسته یې موږ ته سوال لري ښه هیڅ خپګان مکه راځه بس راځه ښه کور ته شابه نه شي پورته ځوره.